بسم الله الرحمن الرحیم. نن موږ تاسو په HTML کې د تیر درس په ادامه باندې په نورو موضوعګانو باندې خبرې کوو، هم چې HTML کې کم ټاګز دي، اټریبیوټس دي وغیرہ نور موارد راځي، د تبور باندې خبرې کوو نن ان شاء الله. ګورو تیر ورځ موږ تاسو دا یو پیج جوړ کړو albadr.html په نوم باندې، یو بلانک پیج مو جوړ کړی. نن راځو په HTML کې په نورو مواردو باندې خبرې کول غواړو. دا پیج ډیلیټو، بیرته د سره نه غواړو یو پیج سوکو کریټ کو. مونږ غواړو سوکو یو ویب پیج کریټ کو، یو ویب پیج جوړ کو د HTML په ذریعه سره. نو سبو کوي د اول نه شروع کې وتا سه لاړ شي پر رن کې به ولي کوي نوٹ پیډ انټر به کوي تر څو پورې نوٹ پیډ پروګرام خلاص شي. کله چې نوٹ پیډ پروګرام خلاص شو نو اول سر کې موږ تاسو څه کوو، دلته په اول ابتدا نه موږ تاسو د ډاک ټایپ HTML ټاګ خلاصو. ها ولې خلاصو؟ ځکه چې دا HTML5 ده او که HTML5 نه استعمالوي بیا به دا نه لګي. ها ساده HTML کې به د دې ضرورت نه وي. نو ایکسکلیمیشن مارک او دین وروسته ډاک ټایپ او د او دین وروسته HTML داسې شکل سره ډاک ټایپ HTML لیکو. لدی وروسته HTML ټاګ خلاصول غواړو. خپل HTML ټاګ به خلاص کړئ او بیرته به HTML ټاګ دوباره بند کړئ. د شکل سره د HTML ساختار جوړ شو. په HTML کې دوه موضوعګانې دي چې ضرور دي، دوه ټاګه به تاسو حتما خلاصوي د نن د HTML، یو هډ او بل باډي. نو راځو اول موږ تاسو دلته هډ ټاګ خلاصو او بیرته دغه هډ ټاګ دوباره بندو. دین وروسته باډي غواړو خلاص کو. څه غواړو خلاص کو؟ باډي. باډي ټاګ به خلاص کړئ او له هغې نه وروسته به څه وکړئ؟ باډي ټاګ به دوباره بیرته بند کړئ. باډي بند. دا د HTML ډیویژن یا تقسیم وشو. ها نو هغه څه چې تاسو نه غواړئ په صفحه کې ښکاره شي هغه به څه وکړئ؟ په هډ ټاګ کې ولیکئ. موږ غواړو چې زموږ صفحه یو ټایټل یو عنوان ولري. نو څه کوو؟ دلته راځو د ټایټل ټاګ خلاصو د هډ ټاګ مینس کې. ها لیکو چې څه شی ټایټل او خپل یو ټایټل ورکو. مثلا لیکو www.albadr.af او دین وروسته بیک سلیش ټایټل. دا ټایټل دوباره بندو. نو دین وروسته د خپل صفحه بندو. کنټرول اس نیسو، دا باید سیو کو. ها کنټرول اس سره دا سیو کو. کوم ځای کې غواړو دا سیو کو؟ مثلا په ډیسکټاپ کې. نوم ورکو، هر نوم چې ورکوي albadr .html ایکسټنشن ضروری ده، دا مو سیو کا. اوس چې کله موږ تاسو دا صفحه خلاص کو ګورو د albadr په نوم باندې ډیسکټاپ یو خالی صفحه جوړه شوه. ډبل کلیک کوو په دې باندې دا خلاصيږي. یو خالی صفحه ده، یوازې ټایټل لري چې www.albadr.af، نور څه پکې وجود نه لري. اوس موږ غواړو دلته په باډي کې محتویات اضافه کو. محتویات یعنی کنټنټ یعنی لیکنه، یو څه غواړو دلته اضافه کو. راځو په باډي کې لیکو، باډي ټاګ مینس کې مثلا لیکو چې albadr پروډکشن کمپلیکس. دا مو ولیکو. کنټرول اس دا سیو کو. اوس بیرته راځو دا پیج ته او دا باید څه وکړو؟ ریفریش کو. کله چې موږ تاسو دلته کلیک وکړو ریفریش کیږي، یا په URL پات کې دلته کلیک وکړئ انټر کړئ او یا F5 وهئ. ها ټول ریفریش طریقه ده. دلته ولیکل شو albadr پروډکشن کمپلیکس. دا اوس څه شی ده؟ څوک کولی شي ماته ووایي؟ دا خپله دا څه شی؟ دا albadr پروډکشن کمپلیکس دا څه شی دی؟ ټیکس ده. نیم ده؟ نه. ګوره دې قصې ته به غوږ نیسئ. ها په HTML یو مارکپ ژبه ده. هر څه به تاسو نشانی کوئ چې دا دا شی، دا دا شی، دا دا شی، هر څه باید مارک شي. ښه اوس دا چې دا albadr پروډکشن کمپلیکس لیکل شوی دی، دا څه شی ده؟ دا کله چې موږ تاسو یو کتاب وایو، ها په کتاب کې بعضې نوشتې به پاراګراف وي او بعضې نوشتې به عنوان وي. اوس دا عنوان ده او که پاراګراف ده؟ څه پوهېږي چې دا عنوان ده؟ نه پته نه لګېږي. دا نه ده عنوان، دا نه پاراګراف ده نه عنوان ده.
نو دې خاطر نه درته وایم چې یاد وساتئ کله هم چې تاسو یو ویب سایټ کې کار کوئ یو ویب پیج ډیولپ کوئ هر څه باید مارکاپ کوئ دا شکل نوشته مه کوئ چې دا خالی نوشته وکړي بغیر له مارکاپ بغیر له کوم ټګ نه ځکه دا نوشته هیڅ معنا نه لري که وروسته تاسو وغواړئ دې ته ډیزاین ورکړئ رنګ ورکړئ سټایل ورکړئ بل څه وکړئ نشئ به یې کولی ځکه چې دا کوم شی نه ده اصلا کې دا کومه معنا نه لري نو موږ غواړو چې عنوان ولیکو هیډینګ ولیکو نو دا باید مونږ هیډینګ ته بدل کو دا نوشته باید مونږ په څه باندې بدل کو هیډینګ ته نو څنګه کولای شئ تاسو نوشته واخلئ هیډینګ ته بدل کړئ د هیډینګ د بدلولو په خاطر باندې موږ تاسو راځو څه کار کوو دلته د نوشتې نه مخکې موږ تاسو لیکو چې هیډینګ 1 نو H1 ټګ به خلاص کړئ ښه د نوشتې نه مخکې ګوره H1 یعنی لزمون هیډینګ 1 شروع شو لدې ځای نه وروسته نو اوس دا لاندې چې څه دي دا ټول هیډینګ کې شاملېږي دا اشتباه ده غلطه خبره ده نو موږ باید د خپل نوشتې په آخر کې بیرته هیډینګ 1 څه وکړو باندې کو دلته لیکو \heading 1 H1 ښه اوس صحیح شو دا زمون هیډینګ ده یا نوشته ده ښه عنوان ده کنټرول اس سیف کوو اوس چې کله زه راځم صفحه ریفرش کم نو دا به غټیږي دا اوس ګوره البدر پروډکشن کمپلیکس دا اوس څه شی شو هیډینګ شو نو کله هم چې د HTML صفحې مینځ کې تاسو لیکنه کوئ او هغې لیکنې ته څه کار کول غواړئ هغه په عنوان بدلول غواړئ نو H1 څه کوي هغه هیډینګ جوړوي ښه موږ او تاسو په HTML کې شپږ هیډینګ لرو ښه تر H شپږه پورې H1 H2 H3 H4 H5 او H6 پورې لرو ښه H6 پورې کولی شي تاسو وکړئ فرق به یوازې د دوی ترمنځ څه شی وي سایز څه شی سایز H1 چې دا غټ سایز ده H2 له هغه نه لږ وړوکی ده H3 له هغه نه هم وړوکی ده H4 له هغه نه هم وړوکی ده H5 له هغه نه هم وړوکی ده H6 عین له عادي نوشتې نه هم وړوکی ده خو هیډینګ ده نو که چیرې تاسو هر کله هیډینګ یا عنوان لیکئ په HTML کې هغه به یا د H1 یا د H2 او یا هم د H3 H4 H5 H6 ټاګونو مینځ کې لیکئ نو زه اوس غواړم یو بل هیډینګ ولیکم خو دا ځل H2 لیکم ولې نشي کولی دا کنټرول C زه کاپي کوم کنټرول V بیا مې پیسټ کړ صحیح شو اوس چې کله راځو ګورم دوه نوشتې لرو دا هم H1 ده دا هم H1 ده مشکل نشته دا هیډینګ ده دا هم هیډینګ ده د H1 سایز خو که زه وغواړم نوشته وکم H2 نو دا هیډینګ 1 نخلم استکوم د H2 د دې پر ځای لیکم ښه دا لیکو H2 بیا راخلم کاپی کوم کنټرول C کاپی کوی ښه کنټرول V پیسټ کوی او اوس راځو دلته لیکو چې څه شی H3 او په دې ځای کې هم لیکو چې H3 دا هم راخلو کنټرول C کاپی کوی او راځو کنټرول V پیسټوي لیکو چې H4 او بیا هم دلته لیکو چې څه شی H4 بیا کاپی پیسټ H5 او دا هم راخلو چینج کوو د دې په ځای لیکو چې H5 او آخري هم لیکو چې څه شی H6 دا مو ولیکه او H6 کنټرول اس سیو اوس چې کله موږ صفحې ته راځو ګورو ښه شپږ مختلفو ځایونو کې موږ تاسو هیډینګ لرو دا یو هیډینګ H1 سایز دا H2 دا H3 دا H4 H5 او H6 په دې سایزونو باندې کولای شئ تاسو څه وکړئ هیډینګونه ولیکئ کله هم که په دې سایز نوشته لیکل غواړئ او هیډینګ مو غواړئ چې په دې سایز وي نو H څو ونیسئ H2 ونیسئ که په دې سایز باندې هیډینګ راوستل غواړئ H3 ولیکئ نو هدف زموږ دا ده چې کله موږ تاسو په یو ویب پیج کې یا یو ویب سایټ کې هیډینګ راوستل غواړو هغه باید حتما جبران او مجبور یو چې هغه په څه کې ولیکو په هیډینګ کې ونیسو یعنی که عنوان وي او که عادي لیکنه کوي دلته اوس موږ عنوان کې ولیکل چې البدر پروډکشن کمپلیکس زه غواړم لاندې د البدر پروډکشن کمپلیکس په باره کې معلومات ولیکم یو پاراګراف ولیکم نو زه څه کوم بیرته د پیج سورس ته راځم او په دې ځای کې موږ تاسو څه کوو لیکنه کوو لیکنه کوو د البدر پروډکشن کمپلیکس په باره کې لیکو چې البدر پروډکشن
complex is group of companies and factories which contain 13 manufacturing factories which established in 2012 in Kabul, Afghanistan. And it support what we have right it support productive services and so on. بس دا لیکنه مو وکړه کنټرول اس دا سیف کوو. کله چې زه اوس راځم صفحه ریفریش کوم دلته چې راځو لیکنه کوو دا اوس څه شی سو دا خو هیډینګ ده دا هم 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 هیډینګ ده. دا لیکنه غواړم لږ زیاته کړم که لیکنه کوم وخت نیسي نو زه له همدې نه کاپي وباسم او بیا یې پیسټ کوم. ښه دلته دا مخې ته دا شی راغلی سلانجه ده دا به راواخلو کنټرول سی کاپي کنټرول وی پیسټ بیا پیسټ بیا پیسټ صحیح شو. اوږده لیکنه مو وکړه دا البدر په باره کې. اوس دا پاس چې دی دا هیډینګ دی دا لاندې دغه یو څه شی ده څو کولی شي ووایي نه دا پاراګراف څوک وایي پاراګراف دا پاراګراف نه ده دا په ایچ ټي ایم ایل یا په ویب کې هیڅ معنا نه لري ځکه په کم مارکپ کې نه ده راغلی. ښه هر څه چې کوئ موږ ویلې چې د مارکپ په ذریعې یا د ټګ په ذریعې ښه دا به تاسو ایچ ټي ایم ایل ته معرفي کوي چې دا دغه شی ده. نو اوس که موږ غواړو چې دا پاراګراف ته تبدیل کو بدل کو پاراګراف ته نو دا باید د پی ټګ مینس کې ونیسو. ها د کم ټګ مینس پی ټګ مینس پاراګراف ها ایچ مینس هیډینګ. اوس زه راځم دلته څه کوم په دې ځای کې دغه ټوله نوشته چې ده ښه د دې په سر کې پی ټګ خلاصوم او د دې په آخر کې راځم دغه پی ټګ څه کوم دوباره بندوم. صحیح شو. اوس دا یو پاراګراف شو ایچ ټي ایم ایل او براوزر مونږ سره وایي صحیح ده چې دا یو پاراګراف ده خو مخکې له دې دا یو پاراګراف نه و. ښه اوس چې کله موږ تاسې راځو څه وکړو دا ریفریش کو واسق صحیح خبره کړې وه. اوس ګورو دا راخلو ریفریش کوو که نه ریفریش مو که هېڅ کوم تغییر نه ښکارېږي خو په سټرکچر یا ساختمان د دې کې ډېر غټ تفاوت ده. مخکې که چیرې دا موږ تنظیموله لکه دا طرف یې ګوره ډېر سیده ده او دا طرف وګوره یو لاین دلته ختم دی یو دلته یو دلته دا مخکې موږ نشوی کولی ښه جسټیفای کولی مو نشو خو اوس یې کولی شو. مخکې موږ دې ته څه پراپرټیانې نشوی سیټ کولی اوس یې کولی شو. اوس دا یو پاراګراف ده هدف زموږ د ایچ ټي ایم ایل د الیمنټونه ده. ښه په ایچ ټي ایم ایل کې چې څه دننه په ویب پیج کې دي دا ټول باید ایچ ټي ایم ایل الیمنټس وي. دا یو ایچ ټي ایم ایل الیمنټ ده څه رقم الیمنټ ده هیډینګ الیمنټ ده دا هم هیډینګ الیمنټ ده دا هم یو الیمنټ ده څه رقم ته الیمنټ ده پاراګراف ده. نو هدف زموږ څه شی و چې فعلا ساده تاسې ایچ ټي ایم ایل وپېژنئ په ټوله کې له دې ځای نه نیولې تر دې لاندې ځای پورې دا ټول یو ویب پیج ده. دا ټول څه شی ده یو ایچ ټي ایم ایل پیج ده. له دې ځای نه پورته چې ده دا هیډ ده ښه هیډر نه ده هیډ ده. دې نه لاندې چې ده تر دې ځای پورې دا لاندې چې نور څونه راښکته کېږي دا ټول باډي ده او د ایچ ټي ایم ایل په باډي کې د ایچ ټي ایم ایل الیمنټ راځي ښه سیټ کېږي. اوس موږ او تاسو نن په یوه بلې موضوع باندې سره خبرې کوو. دوه شیان خو مو وپېژندل یو هیډینګ او یو پاراګراف. ټولو نه مهمه خبره چې راځو په ایچ ټي ایم ایل کې د ایچ ټي ایم ایل د الیمنټ او دغه د محتویاتو کې دننه موضوعګانې دي. دا ډاک ټایپ ایچ ټي ایم ایل دا څه شی ده دا ټګ ده دا څه شی ده ټګ ده. دا ایچ ټي ایم ایل څه شی ده یو ټګ ده. دا هیډ یو ټګ ده. دا ټایټل چې ده دا یو ټګ ده. باډي چې ده دا یو ټګ ده. خو اوس ټګ نه بغیر بل شی هم وجود لري په ایچ ټي ایم ایل کې چې هغه ته اټریبیوټ وایي. څه شی وایي اټریبیوټ یا مشخصه صفت. لکه زه وایم
څه شی ده نو مې رانه لیل سو حفیظ ما سره ناسته حفیظ چې ده دلته باډي ټګ لري خو د باډي هایټ لري کنه دا هایټ چې ده د یو اټریبیوټ ده اوس مثال په ډول یو لنډ مثال درته وایم زه غواړم دغه د باډي رنگ بدل کړم فعلا باډي کوم رنگ لري باډي کوم رنگ لري باډي کوم رنگ لري سپین رنگ لري او زه غواړم چې دغه سپین رنگ نه وي دې باډي ته دا رنگ بدل کړم نو دې لپاره زه اوس یو بل ټګ نه خلاصوم ها څه کوو همدغه باډي ټګ ته یو اټریبیوټ ورکوو یو مشخصه ورکول غواړو نو موږ او تاسو که چیرې د باډي ته مشخصه ورکول غواړو نو څه کوو باډي ته راځو سپیس د ټګ نه وروسته به سپیس ورکوي او د اټریبیوټ نوم به ولیکئ باډي یو اټریبیوټ لري د بی جی کلر په نوم باندې څه شي په نوم بی جی کلر یعنی بیکګراوند کلر باډي مې ولیکه ورته چې د باډي بی جی کلر دا بی جی کلر چې دا اټریبیوټ ده دا د څه شي اټریبیوټ ده دا د باډي اټریبیوټ ده نو دا بل چیرته تاسو نشي استعمالولای چې تاسو H1 ته راشي ورته ولیکئ چې بی جی کلر هیډ کې هم نشي استعمالولای باډي کې موږ لیکو چې بی جی کلر باډي بی جی کلر چې دا دینه وروسته به تاسو مساوي ورکوي ایکوال ساين ورکوي چې د باډي بی جی کلر چې دا مساوي کا لکوم رنگ سره مساوي کا تاسو کولای شئ دلته اوس د یو رنگ نوم ولیکئ مثلا زه ورته رنگ سور رنگ ورکا ریډ می ولیکه خدا صحیح نه ده کله هم چې تاسو څه کوئ باډي نه او بخي اټریبیوټ نه وروسته چې کوم رنگ ورکوي یا کوم ویلیو ورکوي دا به په ډبل کوټیشن کې نیسي د HTML دا قانون ده هر ویلیو چې که عدد وي که حرف وي که هر شی وي دا به په ډبل کوټیشن کې نیسي ډبل کوټیشن او دلته بیا هم ډبل کوټیشن بس خلاص شو دې ته اوس موږ یو اټریبیوټ اضافه کړ دا کنټرول اس سیف کوو سیف مو کړ نو اوس چې کله موږ تاسو راځو صفحه خپل ریفرش کو و به وینو چې د صفحې رنگ سره کم تکیږي سور رنگ ته واوخته د باډي موږ تاسو د باډي بی جی کلر چې د هغه واړو تبدیل مو ک سور رنگ ته اوس زه نه غواړم چې سور رنگ ورکم ورته هم سور د وی لګ دی پیکوي سیدا نو راځو دلته رنگ کې ورته سلیکو ټومیټو کنټرول اس سیف کوي کله مو چې دا سیف کو اوس صفحه راخلو ریفرش کوي ګورم کوم رقم ته شو دا رقم ته رنگ راغی اوس یو قصه ته به بلم کوو صحیح هدف زموږ دلته د HTML د محتویاتو سره آشنا کېدل دي باډي چې دا ټګ ده باډي سره ټګ ده بی جی کلر چې دا اټریبیوټ ده دا څه شی ده اټریبیوټ ده او ټومیټو چې دا څه شی ده دا ویلیو ده څه شی ده ویلیو ټاګ اټریبیوټ او ویلیو دا هغه شیان دي چې په HTML کې شامل کېدلی شي هم د HTML کې راځي ټاګ وی پکې HTML کې اټریبیوټ وی پکې او ویلیو پکې او یاد به ساتئ چې همیشه هر ویلیو داغه ډبل کوټیشن مینس کې نیول کیږي او د هر اټریبیوټ نو وروسته به تاسو ایکوال ساين ورکوي دا قانون دا سټرکچر د HTML ژبې چې مثلا تاسو په دې طریقې سره باید مختصي اوس دا زره خلم دا رنگ بدلومه مثلا متعلقم ویټ بلک کې بیا نوښتنه ښکاري ویټ مو کوم ویټ څه ته وایي غنم وته کنه د غنمو پر رقم ته رنگ راغی صحیح شو دا رنگ راغی نو اصلا یو خبره بلم درته یاداور شم خو زه خیر هغه باندې به اوس ډیر نه درته کیږي نو د ټولو رنگونو نمونه یادول یو ستونزمنه خبره ده چې موږ تاسو د هر رنگ نوم راخلو اوس زه راځم ګوره MS پینټ پروګرام خلاصو پینټ پروګرام مې خلاص کړه د رنگونو ته راځم دا وګورئ دغه رنگ دغه رنگ نوم څه شی ده نه د لایټ بلو دا ګوره دی چې کوم گرین وای دی چې کوم گرین وای خو گرین خو تر گرینه پورې ده دغه رنگ نوم اوس څه شی ده نه ده نو دا ما سره اوس ګوره زه غواړم دا رنگ ورکم څه شی ده نومې لاوینډر اوس ګورو لیکو زه ورته لیکم چې څه شی لاوینډر صحیح ده دا کنټرول سیف کوم اوس چې کله زه صفحه ریفرش کوم کوم رنگ به راځي لاوینډر رنگ راغی خو نه ده وینئ دا رنگ وګورئ چې ما سلیکټ کړی دلته ښه
او د پیج رنګ وګوره ځمکه او اسمان فرق لري صفر اوس د دې رنګ ته زه چې ورکم هر رنګ نوم موږ تاسې نشو ورکولی نو یو قصه دا ده چې یا به د رنګ نوم استعمالوي او واسق نظر لري وای چې ار جی بي ورکوي ښه ده ښه خبره ده واسق ښه نظر لري په هغه به وروسته وغږیږو اوس راځو دلته موږ تاسې د رنګ کوډ ورکولی شي څه ورکولی شي د رنګ کوډ د دې تشریح ته به وخت هم کافي نه خو خیر اوس پکې راغلو نه ډېر وخت ور تشریح غواړي دا رنګ اوس ګوره زه راځم لیکم رنګ ورکومه 00 مثلا ومې لیکه FF00 اوس کوم رنګ به وي دا به کوم رنګ واخلي تا ته خو مې تشریح کړی و په اردوینیو کې اوس کوم رنګ اخلي دا به شین رنګ اخلي کوم رنګ ګرین رنګ به اخلي کله چې موږ تاسې دا راواخلو ریفرش وکړو ګوره ګرین رنګ شو دا څه معنا ولې ګرین رنګ شو ځکه چې دا په هیکزاډیسیمل کې موږ دا ورکړه دا دوه خانې چې دي دا د ریډ دي دا دوه خانې د ګرین دي دا دوه خانې د بلو دي او ټیټترینه ویلیو چې دا هغه صفر ده او جګترینه ویلیو چې دا هغه موږ سره اف ده که چیرې موږ تاسې دام صفر کو او دغه اف کو یعنی موږ تاسې د اول دوه خانې د کم رنګ دي د سور رنګ دي که نه نو اوس په صفحه سور رنګ اخلي کنټرول اس سیف کوي او راخلو دا ریفرش کوو کله چې موږ تاسې دا ریفرش کوو ګوره سور رنګ یې واخیسته که چیرې دا دوه خانې اف کمه که نه بیا شین رنګ اخلي اوس که چیرې زه دا زیرو کم او دا دوه اف کم نو دا به کم رنګ اخلي بلو کلر به اخلي کم به بلو تاسې په دې کوډ کې د صفر نه تر 9 پورې عدد او د ا نه تر اف پورې حرف ورکولی شئ اوس زه راخلم دا ریفرش کوم کله چې موږ تاسې دا ریفرش که ګوره بلو کلر کې راغی او که چیرې زه راځم ورته چې هیڅ رنګ دې نه وي ټول د زیرو وي نو بیا به کم رنګ راځي تور ټولو نه ضعیف رنګ چې ده هغه کم رنګ ده تور رنګ ده اوس زه راځم دا ریفرش کوم کم رنګ شو صفحه تور رنګ شو که ټول سره مکس کو بیا سپین راځي خو که زه داسې وکړم اف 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 او 00 نو اوس په کم رنګ راځي دلته به اوس راځي زیړ رنګ راځي ځکه موږ سور او شین رنګ ګډ کړه تاسې که چیرې یو ګیلاس سور رنګ او یو ګیلاس شین رنګ سره ګډ کړئ دا زیړ تشکیلوي په یوه اندازه دي سیف مو کړه اوس چې کله موږ تاسې دا صفحه ریفرش کړو ګوره زیړ رنګ واخیسته صفحې دا اوس ډېر نه درته تشریح کوم او نه غواړو چې په دې ډېر وغږیږو دلیل یې څه ده دلیل یې دا ده خو هدف زموږ څه و چې دلته دا رنګ درته ووایو ځکه چې موږ تاسې هیڅ کله به په ویب سایټونو په پیجونو کې بي جي کلر استعمال نه کړو دا به بالکل موږ نه استعمالوو ولې ځکه دا ډیپریکیټ شوي دي اوس د ایچ ټي ایم ایل نه د ایچ ټي ایم ایل په ذریعې سره څوک سټایل او ډیزاین نه ورکوي موږ تاسې بله ورځ ویلې چې د سټایل او ډیزاین دپاره به څه شی استعمالوو سی اس اس به کاروو هیڅ کله موږ تاسې دلته نه راځو چې په باډي کې ولیکو چې بي جي کلر په ریل ویب سایټ ډیولپمنټ کې ځکه سټایل او ډیزاین او هر څه باید د سی اس اس په ذریعې سره وي نو ځکه نه غواړم دا درته ډېر تشریح کړم ار جی بي سره هم کولی شئ خو اوس مو څه درته ما سره کوم وینډوز انسټال ده په کمپیوټر کې وینډوز 11 ده نو د وینډوز 11 په پینټ کې دا ښه فیچر یا دا ښه خصوصیت ده اوس ګوره دا وینډوز چې تاسو ګورئ دا وینډوز 11 ده که چیرې زه راځم په رن کې وینډوز 11 ایم اس پینټ کې زه ولیکم دلته یو رنګ سلیکټ کړم خوبي دا ده چې د هغه کوډ هلته بره خپله اتومات راځي په نورو پینټو کې نه راځي ما نه پوهېږم ما نور وینډوز 7 کې نه وو په وینډوز 8 کې هم نه وو 10 کې مې فکر نه ده شوی چې شته که نشته ده خو په وینډوز 11 کې دا فیچر شته ده چې کوم رنګ تاسو استعمالوئ د هغه کوډ اتومات دلته راځي دا کوډ له دې ځای نه کاپي کوي کنټرول سی کاپي هر رنګ چې ورکوئ دلته رنګ انتخاب کوي په پینټ کې لاړ شي کوډ یې کاپي کوي او په دې ځای کې ورته څه وکړئ پیسټ کوي چې کله مو پیسټ کړ کنټرول اس ثبت کوي اوس چې کله موږ تاسې صفحه ریفرش کوو ګورو صفحې همغسې رنګ واخیستو نو کولی شي دا مو کوي دلته زموږ نور څه نه هدف نه و هدف زموږ د ایچ ټي ایم ایل کې د ټاګ اټریبیوټ او د ویلیو نه مقصد و کلرز باندې ان شاء الله په ایچ ټي ایم ایل کې تفصیل وبخښئ سی اس اس کې مفصل تنه دا طریقې هم نه دي څلور پنځه لارې دي چې موږ رنګ ورکولی شو
او ډیر نور مشخصین لري، مثلا د شاته بیک ګراوند راوړو، عکس راوړو، نه غواړو اس مثلا هغه راوړو، رنگ راوړو، تصویر راوړو، هر څه کیږي، خو ډیزاین په ایچ ټی ام ال کې کوو. دلته تاسو یوازې وپیژنئ چې هډینګ څه شی ده، پاراګراف څه شی ده. اوس یو مثال بل زه درته وایم. دا پاراګراف ګورئ لدې ځای نه ډیر سیده شروع شوی ده، خو دلته وګورئ چې ختم کې ګوره ترتیب بیا صحیح نه ده. زه غواړم دا منظم کړم، له دواړو خواو نه ترتیب کړم دا پاراګراف. نو پاراګراف چې دا هغه یو اټریبیوټ لري د الاین په نوم باندې. ګوره زه څه غواړم تنظیم کړم پاراګراف، نو پاراګراف ته راځم ښه، او په پاراګراف کې زه راځم دلته ورته وایم چې څه وکړه، الاین. د دې الاین چې ده دا مساوي که له څه شي سره، لیفټ رایټ سنټر او جسټیفای، څلور ویلیو کولی شي ورکړي ښه، لیفټ رایټ سنټر او جسټیفای. خو زه غواړم چې دا جسټیفای کړم، نو ډبل کوټیشن مینس کې راځو ورته لیکو چې څه شی جسټیفای. دا مو ډبل کوټیشن او کنټرول اس سیف مو کړ. اوس چې کله زه راځم صفحه ریفرش کوم ښه، دا وګورو چې کله صفحه مونږ ریفرش کو، ګوره لکه څنګه چې دا طرف منظم ده، په همغه شکل سره دا طرف هم څه ده منظم او سیده راغی. نو هدف زموږ څه ده چې کولی شي تاسو پیج ته اټریبیوټ هم ورکړئ، هر ټک ته خپل اټریبیوټ ورکولی شي ښه، خو دې باندې نه غږیږو اټریبیوټونو باندې. فعلا فقط هدف زموږ دا و چې وی پیژنئ چې ایچ ټي ام ال کې داسې اټریبیوټ هم شته ده، وجود لري، کولی شي استعمال کړي. لکه بل په دې موضوع مو سر خلاص شو چې موږ سره دا څه شي دي. اوس دا هډینګ شو او دا هم څه شی ده، پاراګراف ده. شپږ هډینګ هم وپېژندل، پاراګراف مو هم وپېژندل. نو نن ورځې دپاره ډېر مخته نه ځو، زه یو چیرته کار لرم نن موضوع دپاره چې دا هم دومره کفایت کوي. که سوال مشکل پوښتنه څه لرئ کولی شئ ووایئ. ښه نو دا خو به داسې چل وکړو، تر اوسه خو مې اپلوډ کړي نه دي، اپلوډوو یې ښه. دغه هم انټرنیټ ته به یې اپلوډ کړو، یوټیوب چینل ته، او بل واتساپ ګروپ کې ته یې، خو واتساپ ګروپ ته ځان اډ کړئ، ټولو ته وایي، ځکه چې کیدای شي زه مثلا کومه ورځ نه راځم، زه هلته واتساپ ګروپ کې تاسو ته میسج پرېږدم، یا کوم سوال مشکل څه شی وي، نو واتساپ کې څه وکړئ، واتساپ کې باید تاسې هلته جوین کړئ. بیا هم درته وایو چې H1 منځ کې دغه شمېره زه درته لیکم، دې سره ارتباط کې شئ. وایه څو نمبر ده حافظ؟ 01 888 90 300 ښه. اوس ګورو دغه نمبر چې دلته ما ولیکه، دغه شماره در سره واخلئ، دې ته میسج وکړئ او واتساپ ګروپ کې اډ شئ. کوم کسان چې دي کلاس کې ټول باید واتساپ ګروپ کې اډ یې، ځکه که لینک شیر کوو، اساینمنټ وي مثلا کارخانګي چې کوو، سوال وي، مشکل راځي، نو هغه به واتساپ ګروپ د لارې نه حل کوئ سره ښه. یا کوم میسج راځي نو بیا هم درته وایو چې دغه شماره در سره ونیسئ او حتما ورسره په ارتباط کې شئ. عبدالرحمن نو دغه زه اپلوډ کوم دا نوې ویډیوګانې، او پخوانۍ ویډیوګانې د ایچ ټي ام ال شته ده ښه، هغه چینل کې شته ده، کولی شئ وګورئ. او دغه نوې ویډیوګانې مو تر اوسه اپلوډ کړي نه دي، خو دا هم اپلوډ کوو انشاءالله. پوه شوې؟ او بل څوک سوال لرئ، پوښتنه لرئ، مشکل لرئ، کولی شئ ووایئ. او واثق نه، فعلا دغه یو هم چې دا ډېر مشکله ده، ځکه دا اوس مسلسل د 9 ساعته وظیفې نه وروسته راځو، دغه وخت هم پیدا کړی ده چې دغه کلاس ونیسو. نو اوس فعلا دپاره بل کلاس اراده نه لرو. او که څوک ویډیو یې ګورئ، نو اساسیني ویډیوګانې شته ده چینل کې که نه، او کلاس لپاره خو فعلا څه تصمیم نه لرو، ځکه وبه ګورو چې دې کلاس نه څه کېږي، څوک زده کړه کوي نه کوي، اخر نتیجه یې سره اوسي ښه. او بل څوک پوښتنه مشکل څه نه لرئ؟ پنجشنبه درس نه، پنجشنبه و جمعه به تفریح کوو ښه. او نور چې روزانه ان شاء الله درس ادامه ورکړو. ایچ ټي ام ال ډیر اسانه ده، په ظرف د 10 ورځو کې به ان شاء الله موږ تاسو ایچ ټي ام ال کور کوو ښه.
لس ورځو کې به د خیر خلاصو ځکه د اول ورځو کې خدا خو فقط هغه معرفت او بلد مثلا که کوم څوک بلد نه وسیږي هغه سیستم باندې پوي شي ورسته لدی فقط یوازې په HTML کې مونږ ټاګونه معرفي کوو بل هیڅ هم نه کوو ها ټاګ دی او کنټینټ محتویات جوړو ترتیبوي دغه قصه به پکې نو چې کنټینټ مو جوړ ک بیا بس CSS ته ان شاء الله ډیزاین ته ورسره وو نو نور مو په الله سپارم خو وخت سبا ته به ان شاء الله دوباره سره په تماس کې خو وخت